اوس هم دومره نه وزګارېږم چې زه ستا هغه مره کې نیازکه وګورم چې ستا هغه بیا هغه ته وایم د هغه هغه تا ته اورې یخته میختو پکې ساز راشي که نه یخته میختو هلکه دا پکې شیشې میشې پکې بیا رانه ولې شیشې پکې نه را ته ځان ته دې کې څه ګورې یلکه دا ټوله دنیا بیا ګوري نه ګوري دې دنیا که نه ورکه چې شیشې یخته دا څه په ټک باندې ورو ځان زر دې منګز راغستی هلکه نو اوس خامخا دغه دی صاحب پکې کم فرمایش ولره هلکه صاحب ته راشه فرمایش د ده مخې وکړه نه ته اوس موږ سره ډرامې له ریکارډینګ خو نه کوو ستا خلک شعر اوري نه شعر خو اوري خو خامخا بیان لږ ډول برابر ډول ښیي که نه هلکه دا خبرې په کوره چې بیا به راوله ما نه د مور وکړو چا سوال خدایا ما ورله ورکړو ستا مثال خدایا د اندرون په کیفیت خبره مطلب څه زه سمې مجال خدایا ما ته راپېښه مسله د رنګ ای د یوسف ای د بلال خدایا سلامونه ملګرو ستړي مه شئ ډېر وخت کې چې اوتر نه مو شعرونه ریکارډ کړو په منځ کې ډېره موده ووته نو ما غوښتل چې څه شعرونه د اوتر نه ریکارډ کړو نوي به یې هم لیکلي اکثریت په راته نه ووایي که نه نو بیا به د زړو نه هم څه ریکارډ کړو نو را سره اوسئ اوتر را سره ووایي ټیک ته چې د رنګه به ګلرنګه یي یار خو د اخلاقو نه بدرنګه یي او مونږ د سارو په زړونو پوه شو خلک انسانانو ته وایي څنګه یي مننه چې مونږ د سارو په زړونو پوه شو خلک انسانانو ته وایي څنګه یي او یا د بونیر خاورې لیونی دې کړم ته چې دا د پیر بابا ملنګه یي او اوس چې دا د امن طلبګار شوې نو نور جوړي پښتونه تنګ د جنګه یي دا وفاداري دې یاره ډېره ده او ما سره چې ناسته کټ په لنګه یي او ماله چې په غرونو باندې راللې نو منم دې اوتره ډک د ننګه یي بلکل د ډېر ښه دی چې ځکه د دنیا نظر کې مړه یو نو مونږ غریبانان د چا د څه یو نو او سا خو رانه ستا غمونو ایستې ده اوسې په نامه د ژوندانه یو نو او څه به درته غټې غټې وایو خو نه یو ستا د سترګو د زور نه یو نو او ځکه خو ستا هر قسمه نازونه وړو ولې چې جانانه تا ته پړه یو نو او څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس خو یو نو او خیر دی که اوتره هر چا هیر کړلو ستا په غزلونو کې چې شته یو نو ډېر ښه درمان صاحب بس دغه څو شعرونه به درته نه وي که هیر در بډالۍ کمه شعر ډېرو به ښایسته ډېرو بدرنګ کوو ډېرو به ښایسته ډېرو بدرنګ کوو ژوند و چا به څنګه او چا به څنګ کوو او تاسو د کورسو دپاره نښتې وایه مونږ د وړو دپاره جنګ کوو بیا ووایه دا شی مننه چې تاسو د کورسو دپاره نښتې وایه مونږ د وړو دپاره جنګ کوو زار شم د بابا فخر افغان نه مې یا په پښتنو خو به یې ننګ کوو دا بیا ووایه مننه چې زار شم د بابا فخر افغان نه مې یا په پښتنو خو به یې ننګ کوو ځکه خو او رنګ رانه خیبر لوټه تورې د خوشحال چې رانه زنګ کوو ډېر ښه دی او دا خو چې اوتره ډېر غریب شوم ځکه رانه ډېرو خلکو څنګ کوو ډېر ښه دی مننه چې نه د شهرت زه غرض یم او نه خان جوړېږم صرف د خپلو لسته زړونو ترجمان جوړېږم او لاس په نامه به مظلومانو ته ولاړ یم مدام خو ظالمانو له به تندر د اسمان جوړېږم او هغه د تیر وخت پیرنګیله ماته کړې ملا وه او زه به د دې وخت پیرنګیله عجب خان جوړېږم څو شعرونه نور چې نه دې راځي یار ورونه پورې که او زړه د انتظار ورونه پورې که او اوس په دې توره شپه کې څه راشي او ما اخلم یزار ورونه پورې که یار به اوده شوی دا څه وخت دی څه ته سارې لار ورونه پورې که او زړه بیا په خبره ته پوهېږې نه او شم به درته کار ورونه پورې که شپه د چرته غل غدو پې را نشي او ښه په کلک ادبار ورونه پورې که او تا ته وایم یو تره یار مې نه یې پاسه که نظار ورونه پورې که دغه څو شعرونه نور چې دا به د وخت په تول تللي حقیقي رنګ کې وي زما الفاظ به په ساده ولسي رنګ کې وي زه پکې هغه غر او دغه غربوس نه بادوم چې څنګه یم هم هغسې به په اصلي رنګ کې وي او په یوسف رنګو کې به هم بلا منم چې وي خو عشق جنون ګورې زیاتره په حبشي رنګ کې وي
او دغه څو شعرونه نور چې ځان راته بد ښکارېږي دا په خوله ویل نه راځي ما له په شونډو ننګو غزل لیکل نه راځي وخت او حالاتو داسې حد ته رسولي دنیا چې د ژوندون د تېرېدو پکې اوس چل نه راځي او یو باچاخان بابا راغلی خو چا نه پېژنده په پښتنه خاوره به بل داسې اتل نه راځي او دغه څو شعرونه به ته نور هم ډالۍ کړمه چې ښه ده او که بده ده خو ما آباده کړې ده ځان له مې د خپل جنون دنیا آباده کړې ده روغه لمه تاسو د ښارونو ذمهوار شولې او مونږ لیونو درله بېدیا آباده کړې ده او نور کامونه ټول د دې نړۍ ورته حیرانه دي او داسې مې په ډول پښتونخوا آباده کړې ده او دلته خو هر چا په مال ماڼۍ آبادي کړي خو هلته په اعمالو ماڼۍ چا آباده کړې ده او شته پکې رباب منګې یاران او د اوتر غزل دا حجره مې خاص ستا په رضا آباده کړې ده څو شعرونه به ته نور ډالۍ کړمه چې تنې تنها د ژوند په لاره ښیم د بې وفا یار نه بې یاره ښیم هغه شراب چې ما د خود اوښکې داسې خمار نه بې خماره ښیم او ستا نه جدا د زړه سکون نه غواړم ذرې ذرې او بېقراره ښیم او ستا د بېلتون د سرو لمبو په منځ کې سوې بې اور او بې انګاره ښیم او دغه خبره مې ضمیر نه مني چې زه به هم د چا دپاره ښیم مننه چې دا خبره مې ضمیر نه مني چې زه به هم د چا دپاره ښیم او تره یار چې مې زیارت نه کوي په سیند مې یوسی بې مزاره ښیم څو شعرونه نور چې لکه مرغۍ په الواته به راځي لکه مرغۍ په الواته به راځي او چې زړه یې وغواړي اوده به راځي او په درځېدو پسې نور ځان مه وجنه او زړه خو چې نه راځي جو نه به راځي په درځېدو پسې نور ځان مه وجنه او زړه خو چې نه راځي جو نه به راځي او دومره مین مې پیدا شوي دي چې ورځ کې مې خواله لسه ته به راځي او څوک بې پښتو مې ګور ته کوس چې نه کي زما له حد له پښتانه به راځي او څنګه چې ژوندی په لا اله مین یم د مرګ په وخت کې هم په خوله به راځي مننه چې څنګه چې ژوندی په لا اله مین یم د مرګ په وخت کې هم په خوله به راځي او تره ماته حوصله دې نشي سختې په لار د ژوندانه به راځي شعرونه به درته نور ډالۍ کړمه چې ښه ده چې ورانه شوله دومره ضروري خو نه وه ښه ده چې ورانه شوله دومره ضروري خو نه وه د مخامخ سترګو یاري وسه یاري خو نه وه او چې پکې هر وخت د ګټې تاوان سوچ به وستا دا زما مینه و اشنا دوکانداري خو نه وه او د عشق په ټاټ باندې دانه د زړه په داو ویشته شي ښکلي داسې د نوټونو جواري خو نه وه او مونږ که بې نیټې زاړه شو خو خوارانو ځکه ته څنګه زوړ شوې ګرانه ستاسو زه خواري خو نه وه مونږ که بې نیټې زاړه شو خو خوارانو ځکه ته څنګه زوړ شوې ګرانه ستاسو څه خواري خو نه وه خانجي دا تا چې خوار مزدور په کم ناتار ورټه تا سره کړې د څه دې له مزدوري خو نه وه او چې یو سړی د جنون مقام ته ونه رسوسې الفاظو د اوتر څه شاعري خو نه وه دغه څو شعرونه نور چې ستا د دومره غمه چې زه نه مرمه نو خدای خبر چې زه به لا په څه مرمه او دا د خپل احساس د برکت په زور ځکه خو قدم په قدم زه مرمه او هلک مې د اجل تندې وچ کړی دی او زر راکه د سوات د سینو بمرمه او ماله په مرۍ باندې زور مه کوه زه خو یاره ستا په تش کاته مرمه او دغه مې د ژوند د اختتام نښه او سپین مې شو په بریتو کې ویښته مرمه او یا تره دومره راته پته ده زه به ستا د غم په خوب وده مرمه دغه څو شعرونه نور چې داسې به ښه وفادار نه مومي بل به زما په شانتې یار نه مومي او د جوړولو به د ډېر خلک وي خو د خپل غم به څو غمخوار نه مومي او یاره چې ما د څنګه خیال ساتلو داسې به بل څوک تابعدار نه مومي او زړونه به ډېر تا ازار کړي وي خو د دې ازاره به بازار نه مومي او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي او ټیک ته چې زه به هم اوتر یم خو ته به هم ګورې قرار نه مومي